بدل د هر چا د جوسې رنگ دی زما د رنگ په شان د شپې رنگ دی زما د تور رنگ پسې ولې خاندي ظالمه تور خو د کعبې رنگ دی سلامونه ملګرو ستړي مشئ محبوب جان راسره ناست دی د دغه یوټیوب چینل لپاره ریکارډینګ دی او ټولو ملګرو ته خواست دی ادب ذوقه ملګرو ته شاعرانو ملګرو ته چې د دغه چینل هم سبسکرایب کړئ او د سره لږ لاس وکړئ مطلب د پښتو دپاره منډې وهي لا وړوکی دی دعاګانې ورسره دي زموږ او د پرمختګ دپاره زموږ دعاګانې ورسره دي دغه غزلې دي ټولو ته ډالۍ وي چې دومره غریب هم چې ګنډلو لا ایستنه نه وه بلا موده زما کمیس پورې لمنه نه وه غریبي داسې چې ازغۍ هم په ازغۍ وباسم قسمت مې داسې چې په ټولو کلي کې غنه نه وم غریبي داسې چې ازغۍ هم په ازغۍ وباسم قسمت مې داسې چې په ټولو کلي کې غنه نه وه څه بلا ګران دي د پردي جیب نه پیسې وباسل نن مې لیدل د یو مزدور د لاس سره منه نه وه څه بلا ګران دي د پردي جیب نه پیسې وباسل نن مې لیدل د یو مزدور د لاس سره منه نه وه د خپل احساس د سوري لاندې مې دمه وکړله د ښار کوڅې ټولې پخې وې چېرته ونه نه وه درمانه تلې مې کدې ته هم واپس راغلمه په دې خبره چې د مور راته بخښنه نه وه ماتم چې په لرګي کوي نو څنګه به کوي مرغۍ که خودکشي کوي نو څنګه به کوي د سترګو سمندر کې که خطره د ډوبېدو وي سړی که واپسي کوي نو څنګه به کوي د ټول عمر یارۍ له زه وعدې به سړی وکړي که څوک یې عرضي کوي نو څنګه به کوي دا ستا له خوا نه یار زما په لور راغلي کاڼي خاطر که د تندي کوي نو څنګه به کوي په بره ملکڼ کې بې پښتو سړي ته وایه درمان که بې لنګي کوي نو څنګه به کوي ماتم چې په لرګي کوي نو څنګه به کوي مرغۍ که خودکشي کوي نو څنګه به کوي هم شراب د خوله کې هم ترېنه توبې وباسي داسې څوک نشته چې دا شیخ له مې کدې وباسي احرام چې وتړي تصویر به د کعبې وباسي دا بعضې خلک صرف دې لره جامې وباسي که چېرې مړم نو دښمن زما په لاش خبر کړئ زما یاران اکثر په داسې وخت کې خپې وباسي که چېرې مړم نو دښمن زما په لاش خبر کړئ زما یاران اکثر په داسې وخت کې خپې وباسي دلته کې هر سړی کافر دی او دوزخ ته به ځي دلته کې هر سړی ملا دی او فتوې وباسي دغه غلام ابن غلام درمانه مه ویښوه دی کې څوک نشته چې خبره به د خولې وباسي پاتې به نشم اوس مې نور وجني ما د خاموشه سترګو شور وجني په ما چې بل دی هغه لا تازه شو دا چې پوکي ورکوي اور وجني هغه سړی په خپله مینه کوي خو بس په دغه ګناه خور وجني او زموږ د مینې انجام دغه دی چې ما به بهر او تا به کور وجني او د نوي ښار قانون څه دارنګه دی چې ګناه سپین کوي خو تور وجني زه درمان ځکه چاته لاس نه نیسم بیا مې د بل سړي پیغور وجني پاتې به نشم اوس مې نور وجني ما د خاموشه سترګو شور وجني بدل د هر چا د جوسې رنګ دی او زما د رنګ په شان د شپې رنګ دی او زما د تور رنګ پسې ولې خاندي ظالمه تور خو د کعبې رنګ دی هره ګړی د خپلې ژبې یوړم په ما ختلی د هغې رنګ دی هره ګړی د خپلې ژبې یوړم په ما ختلی د هغې رنګ دی بې حرمتي دي د انسان کړې دا په وینو سور دی د نیزې رنګ دی درمانه دا یې د غربت نښه ده چې پیکه د لوپټې رنګ دی ګونګ ولاړ دی هم حال زما په شان دی زه دیوال یم که دیوال زما په شان دی د چایات کې لاس د ځان نه راچاپېر کړي ښار کې هر یو کلیوال زما په شان دی زه د ځان او ته قاتل د مازدیګرې ماښامیه ستا مثال زما په شان دی او وی درمانه زه په زړه باندې یوسف یم که پرنګ شو نو بلال زما په شان دی ګونګ ولاړ دی هم حال زما په شان دی زه دیوال یم که دیوال زما په شان دی چې درنه وغواړم زړه مثال خبره کوم ردي عمل به دې وي څه مثال خبره کوم زما په نوم باندې منکره شه خو څه به کوې که رابهیږي دې رانجه مثال خبره کوم د لاس په نښو به مې اور پورې کوي او که نه ستا چې وي بل سره واده مثال خبره کوم په موده پس راغلی په سترګو کې دې څه راوړي مطلب شراب مطلب اوبه مثال خبره کوم
زما د درد به درته وشي اندازه درمانه چې زه شم ته او ته شې زه مثال خبره کوم چې در نه وغواړم زړه مثال خبره کوم ردي عمل به دې وي څه مثال خبره کوم مور رڼا په توره شپه د زما کور کې مور رڼا په توره شپه د زما کور کې بس همدا یې وړي وه د زما کور کې په اسمان کې بلا ډېرې دي درمانه خو د ځمکې پرښته د زما کور کې په اسمان کې بلا ډېرې دي درمانه خو د ځمکې پرښته د زما کور کې د دې جنګونو نه د تیر عمر حساب اخلمه ما سره کور کې یو ټوپک ته پې رباب اخلمه د پرمختګ لاره لازم ده چې محدود وي زما زه څه بلا سوچونه وکړم چې کتاب اخلم مور ته ولاړ یم د مینې اندازه یخلم لیونی شوی یم ناپونه د دریاب اخلم درمان هغه یو تصویر ته مې نن ډېر وجړل هغه ولاړ چې یو او زه ستانه ګلاب اخلم